السلام علیکم زیم بختولا جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ٹی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه دوستو اگر چې آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب ټولو اول سر خبرونه وزیر اعظم شہباز شریف دوه کال پس د چینو په قیمتونو کې کمی د خلکو د پاره لوی ریلیف ګرځولې ده د امریکای وزیر خارجه د خپل منصب د پاکستان د وزیر خارجه سره په ټلیفون باندې رابطه کړې ده نیپرا د بجلی د یونټ په قیمت کې 2 روپۍ شپږتیا پیسې زیاتوالی راوستې ده وپاقی حکومت په سرکاري دفترو کې د خیالي دورې د چټۍ ته نه بحال کولو فیصله کړې ده سٹیټ بینک اف پاکستان د بینکونو د ملازمینو د خیالي دورې چټۍ بحال کړې ده سرکولر جاری کړې شوې ده وپاقی وزیر داخله رانا ثنا الله خبرداري ورکړې ک شیخ رشید د لانګ مارچ په حواله باندې خپل بیان واپس وانه خستنه د کور نه برانه هم راونه وزي پخوانی وزیر اعظم او د پی ٹی آئی مرکزی چیئرمین عمران خان په میاوالی کې جلسه عام ته د وینا په دوران کې ویلی دي چې ما د ایس ای ڈی جی بدلول نه غوښته وپاقی حکومت د پنجاب د گورنر عمر سرپراز چیما په ځای باندې د مسلم لیگ نون د پخوانی وپاقی وزیر بلیغ الرحمان د گورنر جوړولو فیصله کړې ده بلړخته پیپس پارټۍ د پنجاب د گورنر د عہدې د غوښتو مطالبه پریښې ده شیخ رشید د حنیف عباسی د وزیر اعظم د مشیر د جوړېدو فیصله په های کورټ کې چیلنج کړې ده د استفاګانو باوجود د پخوانی وزیر اعظم عمران خان په شمول د پی ٹی آئی د ممبرانو د تنخواګانو اخیستو سلسله بحال ده پخوانی وفاقی وزیر خزانه اسحاق ډار ویلی دی چې ډیر زر به پاکستان ته راشم زما دا خواهش دی چې ډالر یو سل شپېته روپو ته راولم د پاکستان د قامی کرکټ ټیم پخوانی کپتان شاهد افریدی ویلی دی چې ماته دا پته وه چې شهباز شریف ته مبارکي ورکړم نو په ما به تنقید کیږي د دیر په علاقه خار کې د پولیس او سپایي په ګاډي باندې ډزې کړې چې په نتیجه کې د دوه زنانو سره درې کسان مړه شوي دي پاکستان د افغانستان د سیلاب د متاثرینو د پاره په C-130 جیاز کې امدادي سامان ور لېږلې دی د کیوبا په دارالحکومت هوانا کې د غیر ملکیانو په یو هوټل کې دماکه شوې ده چې په نتیجه کې 20 کسان مړه شوي او ګڼ نور ژوبل شوي دي په برازیل کې د یو سل یوویشتو کالو زنانه د دنیا د ټولو نه مشره ښځه ګرځولې شوې ده په روان کال کې په چین کې کیدونکي ایشین ګیمز د کرونا په وجه باندې وروستو کړې شوې دي دا سریلانکا د زنانو کرکټ ټیم خلاف د هوم سیریز په لړ کې دا پاکستان د زنانو کرکټ ټیم د تیاری کیمپ په کراچۍ کې شروع شوې ده دا پاکستان د قامی کرکټ ټیم پست بالر محمد عباس په انګلیش کاونټي چمپین شپ کې په خپل یو میچ کې تباکون بالینګ کړې ده او شپږ وکټې اخیستې دي
د ایشین هاکی چمپینشپ د پاره د پاکستان هاکی فیډریشن د سلیشتو لوبغاړو د ټیم د نمونو اعلان کړی دی. نن یو ځل بیا په ملک موسم خشک او گرم پاتې شو. اوس د دې خبرونو تفصیل. وزیر اعظم شهباز شریف دوه کاله پس د چینو په قیمتونو کې کمی راتلله د قام د پاره لوی ریلیف ګرځولی دی. دا خبره ده د وفاقي وزیر خزانه مبتاح اسماعیل او د سیکرټری خزانه سره د ملاقات په دوران کې کړې ده. په دې موقع باندې وزیر اعظم ته د قیمتونو او معیشت په لړ کې بریفینګ هم ورکړی شو. د امریکای وزیر خارجه انټونی بلینکن د خپل هم منصب د پاکستان د وزیر خارجه بلاول بټو زرداری سره په ټلیفون باندې رابطه کړې ده. د بلاول بټو زرداری ته د پاکستان د وزیر خارجه په جوړېدو باندې مبارکي ورکړې ده او ورسره یې په دو طرفه تعلقاتو او په خطه کې د امن په حواله باندې خبرې اترې کړې دي. نپرا د پیول اډجسمنټ په لړ کې د بجلی د یونټ په قیمت کې 2 روپۍ شپږ اتیا پیسې زیاتوالی کړی دی. په دې لړ کې په باقاعده توګه باندې نوټیفیکیشن جاری کړی شوی دی. وفاقي حکومت د سرکاري دفترو د ملازمینو د خیالي د ورځې د چوټۍ د نه بحل کولو فیصله کړې ده. په دې لړ کې د دفترو په اوقاتي کار کې کمی کړی شوی دی. د نمخ کې با سرکاري دفتر د سحر 9 بجو نه د ماخام 6 بجو پورې کولاو. اوس به دغه دفتر د سحر 9 بجو نه د ماسپخین د 3 بجو پورې کار کوي او دغه رنګ دغه سرکاري دفتر به د جمعې په ورځ د 9 بجو نه د ماسپخین د 1 بجې پورې کولاوي. سٹیٹ بینک د بینکونو د ملازمینو د خیالي دورځې د چوټۍ د بحال کولو اعلان کړی دی. دا چوټۍ د بحالۍ په دې فیصله کې د بینک ملازمین، سٹیٹ بینک ملازمین، کمرشل او مایکرو بینک ملازمین شامل دي. دغه رنګ د دغه چوټۍ د بحالۍ په رڼا کې د بینکونو د پاره د نوي اوقات کار اعلان هم کړی شوی دی. اوس به ټول بینکونه د سحر د 9 بجو نه د ماښام د 6 بجو پورې کولاوي او دفتر به د ګل د ورځې نه د زیارت د ورځې پورې د سحر 9 بجو نه د ماښام د 5:30 بجو پورې کار کوي. دغه رنګ هر ورځ به د 1:30 بجې نه د پوباندې 2 بجو پورې د مانځه او د ډوډۍ وخت پي. د جمعې په ورځ به د سټیټ بینک ټول دفترونه د سحر 9 بجو نه د ماښام د 6 بجو پورې کولاوي. وفاقي وزیر داخله رانا ثناء الله خبرداري ورکړی دی که د لانګ مارچ په حواله باندې شیخ رشید خپل بیان واپس وانخیسته نو د کور نه برانه هم راونوځي. د زیاته کړې ده چې پر امن احتجاج کول د هر چا قانوني حق دی. بې شکه پی ټی آی والدې پر امن احتجاج وکړي خو که قانون په لاس کې د اخیستو چا کوشش وکړ نو نتیجې به یې ښې نه وي. پخوانی وزیر اعظم او د پی ټی آی مرکزی چیرمین عمران خان په میاوالی کې یو جلسه عام ته د خپلې وینا په دوران کې ویلي دي چې ما ډی جی آیسا یې د یخنۍ د موسمه پورې بدلول نه غوښتل. ولې چې د افغانستان نه د امریکې د فوجونو د وتو سلسله شروع شوې وه او د خانه جنگۍ خطره وه. د زیاته کړه چې زما دغه فکر ته دا نوم ورکړی شو چې ما جنرل فیض حمید د آرمی چیف جوړول غوښتل. زما د حکومت د غورځولو سازش په جولای کې شروع شوې او دا هر څه ماته معلوم و. د په جهانګیر ترین او علیم خان هم بد بد ټکونه وکړه او وی وی چې ما د دې ناجایزه مطالبات نه پوره کول نو په دې وجه باندې دې زما ملګرتیا پرېښوده. د وی چې رمی د شلمې نیټې نه پس زه څه وخت هم د اسلام آباد د مارچ کال ورکولی شم. که د لانګ مارچ په لار کې رکاوټونه پیدا کړی شو، ایپایارې وشوې یا ګرفتارۍ وشوې نو ټوله ذمواري به یې په شهباز شریف وي. پخوانی وزیر داخله او د عوامي مسلم لیگ مرکزی مشر شیخ رشید د حنیف عباسی د وزیر اعظم د مشیر د جوړېدو خلاف های کورټ ته رجوع کړی ده. د راغلو اطلاعاتو مطابق د استفاګانو باوجود د پخوانی وزیر اعظم عمران خان په شمول دا پی ټی آی د ټولو ممبرانو اکاونټونو ته د دې تنخواګانې لیږلې شوې دي او دغه رنګ د دې تنخواګانې بحال دي. پخوانی وفاقي وزیر خزانه اسحاق ډار ویلي دي چې ډېر ضرب پاکستان ته راشم. د زیاته کړې ده چې زما دا خواهش دی چې ډالر 160 روپو ته راکوز کړم.
زه په لندن کې ناست یم خو حکومت ته تجویزونه ورکوم. د پاکستان د قومي کرکټ ټیم پخوانی کپتان په ځان باندې په سوشل میډیا باندې ته تنقید په حواله باندې ویلي دي. ما ته دا پته وه چې وزیر اعظم شهباز شریف ته مبارکي ورکم نو په ما به تنقید کیږي. د زیاته کړې ده چې هیڅ خبره نه دا تنقید دې کیږي یو څو ورځې دې تیرې بشي. د دیر په علاقه خال کې یو پولیس اهلکار په یو ګاډي باندې ډزې کړي چې په نتیجه کې د دوو زنانو سره درې کسان مړه شوي دي. پاکستان د افغانستان د سیلاب زدګانو د امداد دپاره امدادي سامان په C-130 جیاز کې ورلېږلی دی. دا امدادي سامان ډک دغه جیاز د اسلام آباد نه افغانستان ته رسېدلی دی. د کیوبا په دارالحکومت هوانه کې د غیر ملکیانو په یو هوټل کې دماکه شوې ده چې په نتیجه کې 20 کسان مړه شوي او 40 نور ژوبل شوي دي. په برازیل کې د 120 کالو یو زنانه د میری ګومیس په نوم باندې موجوده ده. دغه زنانه د دنیا د ټولو نه مشره ښځه ګرځولې شوې ده. میری ګومیس د 1900 په 14 جون په برازیل کې پیدا شوې ده او د دغه حساب نه دا وخت د دې عمر 120 کاله جوړیږي. دا وخت په دنیا کې د دغه عمر بل خزانه شته. په دغه وجه دا د دنیا د ټولو نه مشره خزانه شمارل کیږي. راځي چې وګورو د لوبو خبرونه. په چین کې په روان کال کې کیدونکي ایشین گیمز د کرونا د خطرناک صورتحال له کبله ځنډولی شوي دي. د دې گیمز د ستمبر د 10 نیټې نه د ستمبر د 15 نیټې پورې په هیڅ زو کې د کېدو شیډول جاری شوی و. د ایشین گیمز د نوي تاریخونو اعلان به بیا کولی شي. د سریلانکا د زنانو د کرکټ ټیم خلاف د هوم سیریز په لړ کې د پاکستان د زنانو د کرکټ ټیم د تیاری کیمپ کراچۍ کې شروع شوه دی. دا سیریز د مئی د 23 نیټې نه شیډول دی. په دې سیریز کې به درې ونډې او درې T20 میچونه لوبول کیږي. د پاکستان د قومي کرکټ ټیم فاسټ بالر محمد عباس په انګلش کاونټي چمپیئن شپ کې د هم شاعر د طرف نه د ګلوریر شاعر خلاف په یو میچ کې تباکل بالینګ کړی دی. د په دغه میچ کې په 1900 ورونو کې 45 رنزونه ورکړه او 6 وکټې واخیستې. د ایشین هاکی چمپیئن شپ د پاره پاکستان هاکی فیډریشن په 30 لوبغاړو مشتمل د ټیم د لوبغاړو د نمونو اعلان کړی دی. اوس ګورو د موسم حال. په 13 غنټو کې په ملک کې یو ځل بیا موسم خشک او ګرم پاتې شو. یو طرف ته موسم خشک دی او بل طرف ته په درجه حرارت کې روزانه زیاتوالی راځي. د سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. دوستو اگرچه آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب